نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ما دی الله په ذات قسم وي چې هغه کس مؤمن نه دی. بیا وایي چې ما دی الله په ذات قسم وي چې هغه کس کې ایمان نشته دی. بیا وایي چې ما دی الله په ذات قسم وي هغه صاحب ایمان نه دی، هغه ایمان والا نه دی. کم کس نه چې ګاونډیان تنګ وي، کم کس نه چې ګاونډیان تنګ وي، ګاونډیانو ته ضرر رسي، ګاونډیانو ته تکلیف رسي. نن هر یو کس سوچ وکړي چې مانه ګاونډي خو نه دی خفه، ملت ولا خو نه دی خفه، محلې ولا خو نه دی خفه. که چېرته درنه نه وي خفه نو مؤمن یې، او که چېرته درنه خفه وي تهجد ولې نه کوې، ذکرونه ولې نه کوې، منځونه ولې نه کوې، صدقې ولې نه کوې، تبلیغ کې ولې نه ځې، حجونه ولې نه کوې، عمرې ولې نه کوې؟ ته مؤمن نه یې، ته مؤمن نه یې. ځکه رسول الله فرمایي چې ګاونډي درنه خفه دی ته مؤمن نه یې. نن خو موږ عباداتو ته زور ورکړی دی، منم عباداتو ثواب شته دی، خو دا حقوق الله دي، کیدای شي کمې پیشې چې راوځي الله دې معاف کړي، خو حقوق العباد بالکل مونږ پرېښودلي دي، او حقوق العباد الله پاک نه معاف کوي. دا به هغه چا نه معافي غواړي چې چا حق دې وهلی، تا نه چې ګاونډي خفه دی، ګاونډي درنه ناراضه دی، ګاونډي درنه په تکلیف کې دی، او ته ځان ته دینداره وایي. د ګاونډي خو دومره حق دی چې داسې څیز به نه پخوي چې د هغې بوی ګاونډي کور ته لاړ شي، هغې ماشومان وځورېږي. څوک د دې خیال ساتي؟ اسلام چېرته دی؟ دین چېرته دی؟ صرف د اسلام د دین نه ما پاتې دی، صرف د اسلام مونږ سره مونځ پاتې دی، یو روژه پاتې دی، صرف دین مونځ او روژه دی. چا د حقوق العباد خیال ساتلی دی؟ ځان ته به یې دینداره یې، جمعه کې اول صف کې به ودرېږي او ګاونډي به ورنه خفه وي. کوه دینداري، کوه تهجد، کوه ذکر اذکار. رسول الله سره مؤمن نه دی، دی تا په تهجد ځان مړ کړو. د ګاونډي خیال وساته مسلمانه، ګاونډي ته تکلیف مه ورکوه.